رحمان بابا فرمایي پاسه یو ځل سیراب د عشق په جام شه، په ساغر د ماهو مهر مې اشام شه. له اوله بندګي بیا ازادي وي، که مقصود د ازادۍ لري غلام شه. د سیاد له وحشتونو خبسر خلاص کړه، لکه مور خانګي په خپل رام شه. ژوندی ځان په ځمکه ښخ کړه لکه تخم، که لویي غواړې د خاورو په مقام شه. د روح جهان د کمینۍ په خویو خوره، لکه ځمکه حاصلان د تر اقدام شه. په نستۍ کې د هستۍ مرتبه ګوره، نندار چې په ویرانه کې د خپل بام شه. و دښمن ورته خپل حال په خپله وایه، ځان پخوا تر مرګه ووژنه مدام شه. په مستانو کې د عقل سختنغل دی، که په نورو خلکو خاص یې دلته عام شه. ای رحمانه د بلبلو ژبه زده کړه، ای رحمانه د بلبلو ژبه زده کړه، دغه پس په صفت د ګل اندام شه.